خود خود نکړه وزیر اعظم صاحب سابقا وزیر اعظم صاحب اور خوش خود خود نکړه چې دا غي ذکر خیر جرأت هم شي کوي چې هاتو په امریکا کې کړه وا ته چې د امریکای خلاف بیا به تو هغه ملعونه اسیا چې د نبی علیه الصلاه والسلام پر شان مبارک کې ګستخی کړې وا او تو هغه د امریکای په حکم باندې او فرانس ته ویر کړل خلاص سار لوړه هغه د مولې فندونه زون سره پټ کړل او نن خو خلک ټوله نه کوي په سر کې بنسار او د ده په فیصله باندې چې تو ته د امین او د صادق او د امین سرټیفیکیټ جلی سرټیفیکیټ درکړم هغه جلی سرټیفیکیټ نن کوم تا ښکارا شو چې ته دروېزونه یې ته د پاکستان د حکمرانۍ اهل نه وې او عمران خان صاحب تو چې د نبی علیه الصلاه والسلام په شان کې کومې ښځې ګستخي کړې وه تو د امریکې په آشیرباد باندې د امریکې په سفارش باندې او فرانس ته ویر کړل خلاصه دې کړل او ډېر په فخر سره بی بی سی ته او سی این این ته انټرویو ورکړ چې پی ټی آی حکومت دا کارنامه وکړه چې آسیا مرونه خلاصه کړل هغې ته ازادي ورکړه او د خپل خور د خپل مسلمانې د خپل غیرتي فیا صدیقي نوم خو او خوستلې جرأت نشته کوای ته د امریکې مخالفت کوای شي ته تو کې دا جرأت ته امریکې مخالفت موږه کړه ده د موږه قید یې کوي او د ټول پاکستان حل کې کوي زه ټولې غرونو ته پی ټی آی برخوردارې بچو ته کارکنانو ته د ټول پاکستان اولس ته نن د شیومې تشکر په دغې کامیاب پروګرام باندې دا پیغام ورکول غواړم چې دا فراډ ده دا شرایط تاسو وپېژنوئ دیدې تاسې د مستقبل سره لیبې وکړې دا خو هغه سړی و چې تاسې ته یو کروڑ نوکرۍ درکولې آیا ته میلاو شوې دا خو هغه درویزونکی سړی و چې غریبانو لپاره به زه 50 لاکھ کورونه جوړوم جوړ یې کړل د امریکې خوشحولولې دپاره د چین غوندې ملک سرمایه کاری 60 ارب سرمایه کاری ډوبه کړله سپه کې نن ها دغسې بیارو مددګار پروت ده دا ټول د عمران خان د امریکې په شر آشیرباد باندې کول دا د امریکې ایجنټ ته لکه څرنګه مورانا صاحب نن نه یولس کوله مخکې ویلي وو چې دا د یهودو نصارا وو د امریکې او د عالمي اسټیبلشمنټ په اشارې باندې په پاکستان باندې مسلط شوه ده نن د پاکستان حالات خو وکسا نن د پاکستان معاشیت وکسا نن د پاکستان روزګار وکسا نن د پاکستان کې قیمتونه وکسا د خپلې شینوی او د غړوی او د ګیس او د دویات دا هغه په یو پری پلاننګ او سبې سره غلاو انشاءالله کومه الله پاک دې د شرطه او د دې ملګری د شرطه پاکستان ته نجات ورکو ټول خوان دي ورونه په کرک کې خټه زینا خو په بار مو سفر ټول دوا دوا رکته نفرونه وکوي د الله شکر ادا کوي چې پاکستان الله پاک پاکستان ته نیک حکمران ویل کی عزتمن او د اسلام د سربلندۍ والا حکمران ویل کی نعرہ تکبیر پاکستان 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 عمران خان او دغه چې څومره حواری دي هغه عزت د پاکستان نه تشتیدل دي لکه څنګه فرا و تشتیدل زلفی بخاری و تشتیدل او د شپسګل را و تشتیدل او درنګ یو بل کس ته دغه چې کیم خاص پرنسپل سیکټیا اعظم خان هغه تشتونه کونن او سبو کې روان ده وزه ولا غوري د ټول پاکستان یو یو پرځ دی د دې خلاف احتساب کړي او د یو پیسې او د یو کرپشن بنیادی چکل دای وای چې رژیم مو تی وی اوس ملګری ته زه دایم
چې دی عین تشریح نه کوي دا دوی چې کای څه بیا می تشکر نه ویل دي بعد ورته کی زکړي دعوت ورکو مرکزی رهنما جناب رحمت سلام خټک شتا څنګه تاسو سره پر مخ شي جناب رحمت سلام خټک شتا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سرنگ شاہ صاحب تشتہ ذکر ہو کار عمران خان بریدریم کو جو کم حکومت ہو کار بے آواز نرسی آواز دا حکومت نما ریاست مدینہ و خستا خو عمل یہ دے امریکی دے یہود نصارہ پو نقش قدم مد رہونو دا نم یہی چیزا دے امریکی پو سازش مدے کسی جا لگیا ہیں او پرون اچنن نورا پاکلولا ہوئی چی بھائی امریکی سرا دا غشای دا ٹکر نزو خوستا ہے نو بیدا ہوئی چی دا غلامی کئی نن نش پیج نش دی مخ کی کول مخ کی تو سی یود کوئی چی کلا دے ختم نبوت اور غلاتیو اگوی تاوی چی دی فرانس صفی او بسا بیدا ہوئی چی مجھا دا تعلقات یورپی انیون سرا سرنگی خوروب کو اے مجھا مئی شک پاگی ویلوڑ دا اے مجھا برامادات پلو لالتا دی نو نن تو اگا خبری دیر کئی لکه دا صرف او صرف د خپل ځون بچاو دی پورا د خپل عوامو کې چې تو د ګراف دی لون در خلاص دی منګه یې پوجا ودی لکه نن یت پوجا ودی د دا مس گورنس پوجا ودی نو هغه ګراف دی پوجا پوجا چې د میته مال روندا یا به الیکشن کول پاس وی یا و درې نشي پاس وی یا مشپیر نشي پاس وی نو عوامو کې تاسو یو نور او یا چې هغه مقبول شي امر عوام خو چې امریکای مخالفه نور او جذباتي کیږي چې شک د جوډیشل کمیشن جوړ کی کنه سمی پورٹ جو جونو پو نگرانائی کے دا جوڈیشل کمیشن جوڑ کی رکھے انکوائری دا ہوگی کرا خو پیشو چی دائیو نورا دیخ پل گرتی ہوئی ساک کو اٹھانے کے لیے یو ایلی دو خو الحمدللہ چی دی پی ڈی ایم شکر دا سی اگوی چی دا سی مگا رش دیر یو ویچی مجھے چی ویچی بمجھا استیفی ورکا ہے بیدا پیشاور صوبائی سمرائی والا مدی ورکا چی آغای نویر کئی مجھا ہی نویر کئو نو هغه څنګه نو مخاستان بیا مذاکرات ته دي کوند خدای پاک یې سیخ کی نو ان شاء الله تعالی ان شاء الله تعالی چې د حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب په قیادت لونه ټول پی ڈی ایم زویدا او کلا قیادت داسې خلکو ته پولیس کې ویل غل دی ملک چې ان شاء الله تعالی چې د کوم پردین کو څو ولا منګې طرف تلور دا هغه طرف تلور دا سټیټ بینک خاص کر صرف او شاه صاحب د توشال چې ای ایم ایف نمائنده دی سټیټ بینک گورنر جوړ کړه صرف گورنر نه جوړ کړه اغیتا داسې قانون سازی وکلا چې غیلا نو څوک پښتنه کوي شي وای صدر پښتنه نشي کوي چې جسټس پښتنه نشي کوي اسمبلی پښتنه نشي ولا کوي یعنی کاغه دا بینک ای ایم ایف ته ورکې یو کنه دوی پښتنه نشي ولا کوي ټول لا غټ جرم دا غدا دې جرم په سازو کې دا کوم ځای دا یو تای کړه ان شاء الله تعالی چې خدای پاک به زلیلې او مال نه لول بره تاریخ کا جھوٹا ترین انسان گو نیازی عمران خان تاریخ کا جھوٹا ترین انسان تاریخ کا جھوٹا ترین انسان رکھونا دا فیدنے دا دکھے دینی جی بچ کوائے ان شاء اللہ سے وہ ہاں زلیل کو سے دے اسمبلی نبو سے تو تا مویلو چونکہ دا نن یوم تشکر دا نو استخار نا چار خستن کو چار دو اوزر ٹولو کے پہلا شروعات دے زون نا تھا نن یوم تشکر پا حیثیت کارکنان مشتمن او کون کو چار دو چی الحمدللہ سم الحمدللہ چی مجد جمعیت سرشو نو موږ عزتمند شو موږ ته تشکر د نن ریز په چار ده چې موږ د قائد سره نسبت شو نو موږ ټول عزتمند شو پی ڈی ایم ته تشکر ریز نن په چار ده چې هغه مناو کی چې دغه پی ڈی ایم او دغه پارټۍ دا پہلا هم په پاکستان کې سیاسي حلې ځلې کولې خو چې د قائد والا کوم ویژن ده هغې سره دی نسبت وتړل شو نو دا هم نن عزتمند شو دغه سه تو سه دې د اندازا ولګوي چې هغه عدلیه چې هغه په څو سفرې دا خبرې کېدلې چې عدلیه صرف او صرف په د پاکستان کې نظریه ضرورت دی وجه دا سه فیصلې ور کوي چې د هغه پاکستان دی عین سره متصادم وي پهل اصل چې کله دې قائد ویژن سره نن سپریم کورټ ججو دی د دې قائد ویژن سره هغه فیصله دی ویر کړل دی عین بلدستۍ دی پره
نو نن سپریم کورٹ وقت سے چاغا عزت مند شو ز دا تشکر یوم تشکر دے دے والا خراج تحسین پیش کونے دے پر ربوش ٹول جمع یو دے خپل قائد امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکات و ملالیہ تا ورسرا ورسرا دے مجد صوبائی قائد جناب حضرت مولانا عطا الرحمان صاحب دامت برکات و ملالیہ مرد مومن مرد درویش جناب عطا الحق درویش صاحب تا خراج تحسین پیش کو دے مجد کرک ادنانا ادنا کارکن تا خراج تحسین پیش کو چکا نن دے کرک کارکن نوا نن دے جنوبی ازلا کارکن نوا نن دے دے صوبے کارکن نوا او دے دے صوبے قیادت نوا نو لہذا دا سمرا پریشر او دا مرکزی حکومت چی دل دا بنوا دا تو سے دے گوایا ہے مجھ دا اللہ تا سوال کو چا اللہ دے مجھ تو سے ٹولے تا دی پارٹی سرا اخلاص نصیب کی وما علینا الا البلاء جزاک اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بھائی دعوت کونسل لی جن سکتی نوجوان رہنما جناب مفتی محمد اجاز صاحب تا چغارو شیتو سے سر پر مخشی جناب مفتی محمد اجاز صاحب نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نیازی کو چون کہ دیر علماء کرام رغلی دی مشرون رغلی دی رجادو زہیل نہ جڑے جا مشرون خبر وکڑلے نوزہ خپل امیر محترم جناب مولا مرزا کریم خان سے درخواست کوم چاہیے تو سر مخامخ شی اور مفتی اجمل سے بخیری دو کی نعرہ تکبیر الحمد للہ ثم الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا صدق الله العظيم طول مغرب اخلاص علی ور دریش شوف اللهم صل علی سيدنا ومولانا وبارك وسلم عليه افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه عزیزانو قدردانو خبری وشوی زاد ټولو کارکونونو او د ټولو مشرونو شکریا ادا کوم چې موږ په یو وړی کې ونی کال منی توسی په وجود دی ریجی چې دا سخت رجا او دا گرمی کی توسی ری کراکا ضلع پریس کلب تا ضلع کونی کونی نه رول لو د هر یونین نمو نمائندگی وکړلا دلته کې مې د لمر ملګری ولیدل او سره د پلوزه سره د سمتلی مې ولیدل دی دال دی گوڑی خیلوں میں ولی دل نوزاد دا غٹولوں میں گھرو تا نظیم صاحب ہاں مڑ سرا ویلوڑ دا دی ویلیج نظیم دے در حقو والا دی سریخو والا حمید بیتا شکریہ دا کاؤں چمرہ ملگری دلی دی تولو شکریہ دا کاؤں عزیزانو تسے وقت تلا چی مرش تو تلی قوم تلا محبرہ مخینہ کاؤلا چی اے قوما تسے علماء سرا تعلق جوڑ کوئے دغا علماء دی چی تو سے تبو نجات دیر کئی دغا علماء دی تو سے تبو آزادی دیر کئی دغا علماء دی چی تو سے تبو رو حکومت دیر کئی دغا علماء دی چی تبو تو سے تا ارزان نرخ دیر کئی دغا علماء دی تبو تو سے روزگار دیر کئی ویلے دوی سرا قرآن نا دے قرآن آئین نا دے قرآن نظام نا پو دی نظام کے دے ہر چا حقوق پو دیر آسان طریقے سرا مشتا خپل دین شیلی دی نو زا خپل قائد تا او صوبائی قائد دی نو مولا تاو رحمان سیب و تاو الحق درویر سیب و اغی نورا کفیلا او مرکزی درنگی قائد سر افسرا چکم نورا کفیلا دو او دیا غوی تا حراج تحصیل پیش کاؤں چی دوئے چکم ویجن تغا طولو پر دوئی تا غیر کرال قوم تا غیر کرال اغی ویجن برا کتا نن اغا پاکستان چاہا سمندر کی ڈوب شو بیائر چکڑال نن الحمدللہ بخبرہ متوسر و مزدلہ چی ترانگی دے سپریم کورٹ فیصلہ خبرہ میر کئی چی نورا علماء مدی سر تاج دی خدا سیاسی علماء نمو سوتو ہے پیسا ملائی کی چی کلا سیاسی علماء نی جب آگا تاسی بھی چی جب خل حرابا بھی جب جگاڑی بھی نن الحمدللہ چکلا علماء اسمبلی تدرومی پاکستان آئین چلا دیر پا تکلیف سرا
آدھے علماء برکت سرا چننیو اسلامی آئین دا آگا جوڑ شوا دا دا ٹول دی دی آئین سازش واغی میٹاو کولو دے پرا آگی ختم کولو دے پرا ہو قائد صاحب للکار ورکل قوم تا نو آگی سر الحمدللہ نن آگا آئین بادشو پاکستان بادشو پاکستان وجود بادشو تول قوم تا مبارکی ورکو دیرہ میرہ بنی دیرہ شکریہ قائد جمعیت قائد جمعیت